سلامونه قدرمنو دوستانو، هیله ده چې جوړ او روغ یاست. درنو دوستانو، نن له یوې نوې ویډیو سره حاضر شوي یو چې په دغه ویډیو کې موږ تاسو ته د دې په اړه معلومات درکوو چې څنګه تاسو کولی شئ خپل سیم کارت معلوم کړئ چې آیا ستاسو سیم کارت د کمپنۍ د خوا څخه رجسټر دی، نه دی رجسټر، د چا په نامه رجسټر دی، ستاسو په نامه رجسټر دی، او کوم معلومات دي. هغه ټول مقابله معلومات به تاسو ته په دې ویډیو کې زه تاسو روښانه کړم. نو درنو دوستانو، که چیرې تاسو زما چینل کې نوي یاست او چینل مو نوي درسره سبسکرایب کړئ، نو هیله ده چې چینل سره سبسکرایب په څنګ کې د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو پر وخت ورسیږي. نو درنو دوستانو، په ویډیو شروع کوو. هر کله چې تاسو خپل موبایل خلاص دا کال آپشن باندې کلیک وکړئ، هر کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، دوستانو دلته به راشي، دا یو کال به تاسو ته داخل کړي ستوري 1800 بیا ځینه. نو هر کله چې تاسو دا کوډ ولیکئ، بیا په کال آپشن باندې کلیک وکړئ چې تاسو ته کوم رنګ دي معلومات یا تاسو سره واړئ دوستانو دا هندوستانو. نو دې لپاره به تاسو ته مکمل معلومات زه تاسو ته وښیم. دغه دریم اپشن چې کوم نوشته دی، چیک سیمس رجسټریشن سټیټس، یعنې دغه ستاسو د سیم اړوند معلومات چې دي هغه تاسو چیک کړئ. نو دې لپاره به تاسو راشئ، درې به دلته نوشته کړئ او هغه به دلته ورسینډ کړئ، سین باندې بیا کلیک وکړئ. نو تاسو به یوه شیبه انتظار ورته وکړئ چې هغه کوم دلته به دا اوکې درته راځي، دا اوکې به حتماً تاسو به وایئ. او اوس به تاسو ته کوم میسج چې دی هغه معلومات اړوند هغه به تاسو ته مکمل راسي. نو درور دوستانو، که چیرې تاسو چینل نوي سبسکرایب کړئ، چینل سره سبسکرایب کړئ او څنګ کې د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو پر وخت ورسیږي. نو درور دوستانو، تاسو لږ شپ میسج راغلی، هغه میسج ماته راغلی، هغه معلومات اړوند اوس به تاسو ته هغه میسج زه را خلاص کړم. او دوستانو، دغه نوټ یاد درسره ولرئ چې دا یوازې ستاسو ایم ټي این سیم کارتونو کې دا طریقه نور سیم کارتونو کې تاسو نشئ کولی چې دا معلوم کړئ چې ستاسو سیم کارت رجسټر دی، نه دی رجسټر، د چا په نامه رجسټر دی. یوازې ایم ټي این یعنې عربا سیم کارتونو کې تاسو کولی شئ دغه طریقه معلومه کړئ. نو اوس به هغه میسج موږ وګورو چې آیا معلومات صحیح دي که نه. دغه میسج کوم ماته اوس راغلی، هغه همدغه دی دوستانو، ته تاسو دلته څه اوس دلته کلیک وکړم، هغه میسج به را خلاص دی دوستانو. دلته ماته هغه میسج راغلی دی، دلته مکمل معلومات نشته. ډیر کسٹمر نیم سید احمد، کسٹمر فادر نیم هغه محمد، کسٹمر آی ډی هغه مکمل معلومات تاسو راغلی دي. نو دا دوستانو، موږ ته معلومه شوه چې زموږ کوم سیم کارت چې دی هغه رجسټر دی، هغه پر دغه نامه باندې رجسټر دی. نو که چیرې بیا تاسو رجسټر کړی نه وي، دي تاسو ته وایي چې تاسو نږدې زموږ دفتر ته ورسئ او هغه ځان سره رجسټر کړئ. نو هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. چینل سره سبسکرایب کړئ، څنګه د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو پر وخت ورسیږي. خدای مو سپارم، الله مو مل سه.